ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اما بعد زمام محترم ومعزز زنقة مخكي يو نقاط بيان درس كي مسلمان بخپل ټیم نه ځای کی او بیا روجیدار د پاره چکم دی تیارې کول که کور کې ځانوی کستا بچوي او درشان بول روجیدار ته دو جماعتي تیارې کول اغلا روجماتي ور کول د دیاجر او ثواب سمر دی الله اکبر ورونو زونګه استاد سو پروځکی عادت بدل شي ریواجنم بدل شي غوسي رازي allele کې وسړې جکم د روزه ده د روزین موبد نام وې دا ډېر خپل بهترین نوم دي روزه د الله عبادت په خوشاله باندې مرزه باندې نوزنګ روزي چې بیا خوشالي ورکه نه زکه چې مونږ د هغه دا جره ثواب نه خبر نه کور کې جگړې مښهمان سر جگړی زاناو سر جگړی مال غزیاته د مال غ کم ده داسې سې شو دې نسې نه دی پوښیوه په دې سې زونه باندې جکم دی د غرو جم خرابول او د زان اخلاق کم خرابول او بیا چې کم د غ کمر او جا جراصاب چې هغه جکم دی बर्बाद کړي رونو یوسېس باندې جگړی کول به کار نه دی اغه باندې ستاره جماعت تیاری ست خدمات کی نو ته په دې باندې الله شکریہ ادا کا او بیا داغه شکریہ ادا کا چې په دغه ورځ کې اغه ست خدماتو کی د دې وجنه بل نقطه دا دی الکثر من تلاوت القران الکریم پر ورځ کې د قران کریم تلاوت کول چې په دې کې څومره اجر او ثواب دی زنګا استاد سو استقبال د ورځې رمضان او د هر کلی د رمضان هغه باسي هغه په قران کریم باندې څنګه چې مونږ بغیر د رجونه د قران کریم تلاوت کو چ پروس کې کی سپاره کولو په کار چې پر رمضان کې مونږ پنځه سپاره وکو د رمضان افضلیت او د رمضان غورواله په نورو میشته باندې رازو دته مختصر تور باندې چې مونږه درمزان مبارك ينشطي استقبال واهرة كلمة قرآن كريم باندكو اغدى نبي كريم صلى الله عليه وسلم حديث مبارك نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرماي اغر روایت حديث عثمان رضي الله عنه أفرماي عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه في تاسكي بحترين هغا القرآن كريم خيركم من تعلم القرآن خيركم بحترين بتاسكي داسكى نبي كريم صلى الله عليه وسلم وخيركم من تعلم القرآن بتاسكي بحترين هغا سوكتي جدو القرآن كريم تعليم كي د قران کریم تعلیم کوي او بیا په دغه کې بیا بل بهترین هغه سوکتي وعلمه یو سره لګېد چې کوم نه د قران کریم درس ته ناشتي درس د قران کریم کیږي الله وی د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دی نه بهترین انسان بل سوګنښتا دغه بهترین شخصیت دی د غوړ انسان دی چې خپل وخت قران کریم لورکو او دیم بیا په دغه کې غوړ سوکتي غره هغه معلم دی او علمه چې بیا نور خلق ته د الله رب العالمین د کلام تعلیم ورکړي درس تدریس کوي مدرس دی شیخ القرآن دی د قران کریم ترجمه شو راکړي دا تفسیر شو راکړي په زرهاو خلق ته ناشتي فسرحاو خلق ته ناشتي ورونو ژوند په زندګي کې چې ژوند د دور کې شیخ القرآن عبدالسلام روح عبدالسلام رستمي رحمهم الله اغربد السلام رستمي جلاده پاغه باندې رحم وکي تزنګ استاد پاتشوي دي او دهغي استاد شيخ القران محمد طاهر رحمه الله د قران کریم خلق توځاحت کو خلقته قران خو دا خلقته تفسير خو دا داغه مشایخ چې غینن د دنیا نه تل دي د الله برکت نرسي بیا دغه خلکو چې کم مهنته سو مرداغي کوششونه کوي چې پختنونه کې خلکو ته د قران کریم اهمیت د قران کریم فضائل د قران کریم تفسیر او خلکو کي عم کول ذ الله رب العالمين ده ده خلقو ده ده علماءه واستبان ده الله رب العالمين ده دي اخو خوركو اخ انت بصبر بل تربت چغوره زمنگ ده مشايخو شيخ القران والحديث غلام دو حديث غلام رحمتي چغد ده حديثو كم درس تدريسكى. شيخ القران ولا ابو عمر عبد الله زين نورستاني رونو او علماي کرام چا غټینګ دي علماء شيخ القران ولحديث امن الله دي چکم د حديث او د قران خدمت کړی دی الله رب العالمین ده غین قبول ک او ولادي د دې قبر نور رټ کی چکم مفاتشي وي دي او چکم ژوند دي الله رب العالمین دي دی دیتا د رو عمرونو ورکه چې د قران حدیث او حدیث خدمات کوي ورونو والله چې تاسو لاشي او دغه مشایخ قران د قران کریم درس ته کېنی نو د انسان ایمان چې څنګه زیاتیږي غو تاسو احساس کیږي او تاسو باید د قران کریم مسنازلیږي من په 1993 کې د شیخ عبدالسلام رستمی رحمه الله سره په درس کې او کله چې باقده قران کریم درس کو مونږ بچی دا قران کریم مس نازلېږي چې داغه په خوله کې به سمره اثر او بیا دا قران کریم برکات او وس سمره شاګردان دي مونږ د وایو چې په دې وخت کې زوم دي علماء او پکار دي چې کم اوسنیو علما دي چې د قران کریم درسونه کوي او دا حدیث مصداق جور شي نبی کریم ص فرمایي چې خيركم من تعلم القران وعلمه او په مېشهر رمضان کې د دې د قران کریم تلاوت کول او بیا تفسیر کول دا لا فضل نه په هغه چا باندې چې الله رب العالمین خپل کتاب د کیني او دا قران کریم کې با دا قران کریم مستاپ ورز د قیامت باندې شفاعت کوي دې حدیث باندې دا درس ختموم اغه حدیث چې پورس د قیامت کې بدا قرانه کریم رازي او د الله په دلبار کې وا دا وی چې الله رب العالمین توتبخانه وکي الله زستا کلامم چې د سحر نه بناستو مصبخین پورې مصبخین ترمازګر پورې او وبستہ بندگی کوله یا الله رب العالمین توتبخانه وکي ز شفاعت کوم یا الله ستا په دلبار کې دغه حدیث أبا ينوشي أمامة رضي الله عنه فرمي عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه داد مسلم روايتي أبي أمامة فرمي رضي الله تعالى عنه لا دي أغنى دا وی چې ما ورې دل په د خپل غوونو باندې د چاند نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو غفر ما چې اقرا القران و تاسو قران کریم وایې نو قران کریم تلاوت کوې وې چې دا قران کریم په پورس د قیامت کې راځي او دا غې د پره بشفاعت کوي چې چا چې د قران کریم لوستلې دي الله اکبر هغه چا د پر خوشالي ده هغه چا د پر ازيره دي چې حافظ القران دي تفسير د قران کریم کوي او بیا خلکو ته بیانای دغه انسان د پاره خوش قسمت خوش قسمت انسان دی دغه د سعادت د خوشاله انسان دی اغه سوچي پران کریم نه دی ویلې د قران نه خبر نه دی د قران د فضایل نه خبر نه دی په ناظر نه نا دی ویلې او بیا موږ کوم د قران کریم ته مخ نه کی په دې جماعتونه کې داسې او محلت بنای داسې او محلت بنای داسې او زی بنای چپاغه جماعت کې د قران و حدیث و او حدیث درس لکیږي او بیا تی و انسان ته نه غافل دی دا دغه پار کم بختي دا دغه انسان په تاوان کړي دا انسان په خساره کړي الله رب العالمین زوم ستاسو کلام سره مینه محبت پیدا کړي یا له د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د شری سره مینه محبت پیدا کړي یا الله رب العالمین موږ نه د دین اسلام خدمت و اخستل کی الله رب العالمین زوم درسونه قبول او منظور کړي الله رب العالمین دا قران کریم زوم د پر پرز قیامت کې شفات کوونکې او غرزه واخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته